چمپیون ټرافي کې افغان لوبډلې ته شته ګواښونه او د انګلند کرکټ بورډ قاطع دریځ. آیا له افغانستان سره به انګلند کرکټ ملي لوبډله سیالي وکړي؟ د سیالۍ لغوه کېدل له کومه ځایه سرچینه اخلي او افغان لوبډلې ته یې ګواښونه څه دي؟ په دې ویډیو کې وګورئ او د کاس میډیا چینل سبسکرایب کړئ. په سوشل میډیا یو شمېر راپورونه خپاره شوي چې انګلند کرکټ بورډ هاي له افغانستان سره په چمپیون ټرافي او په راتلونکو کې په نورو سیالیو بندیز ولګوي او یا دا سیالۍ لغوه اعلان کړي. دا مسله له کومه ځایه راپورته شوه؟ د انګلیساني پارلمان یاد کار د استرالیا له حکومت څخه تقلید کړ او اوس غواړي چې دوی هم په ورته ډول له افغانستان سره سیالۍ لغوه کړي. اصلا د دوی تر شا څوک دي؟ ولې د ښځو د حقوقو په سر له نارینه‌وو حقوق اخلي؟ په استرالیا او انګلستان کې یو شمېر داسې هیوادوال او پخواني سیاسیون شتون لري چې په مکمل ډول دوی له طالبانو سره ستونزه او اختلافات لري او دا کار د دوی په غوښتنه شوی. اوس ستونزه دا ده که چیرته دا خبر تکثیر کوي نو په راتلونکي کې به هره لوبډله ورته کړنې کوي او له افغانستان سره به لوبې لغوه کوي چې هاي په پای کې خدای مکړه پر افغانستان کرکټ بند شي. اوس کرکټ بورډ ته پکار دي چې د انګلند او استرالیا حکومت ته قناعت ورکړي چې سیاست او کرکټ سرجلا دي او افغان لوبغاړي هم وخت ناوخت د نجونو پر اساسي حقوقو د بندیز په ځواب کې خپل غږ پورته کوي او ښودلي ده چې دوی هم ناحقه دي خو وسې نه رسیږي او دا موضوع د دوی له صلاحیت لوړه ده. په ورته وخت کې باید د افغان کرکټ بورډ له هغې کړیو سره په غیر مستقیم ډول اړیکه کې شي او هغوی ته هم باید په یو نه یو ډول قناعت ورکړي چې افغان کرکټ ټیم په دې برخه کې بشپړ بې واکه او بې لورې دی او باید تاسې د ښځې د زده کړو پر سر له میلیونونو نارینه‌وو د هغوی حقوق وانخلئ. اوس لپاره ښه خبره دا ده چې انګلند کرکټ بورډ د خپل هیواد د پارلمان یاد لیک رد کړی او ویلي دي چې موږ په دې برخه کې بې طرفه یو او دوی د سیاسي موضوعاتو په عمق هم پوهیږي. د انګلند کرکټ بورډ مشر په ایکس لیکلي دي چې دوی به هیڅکله داسې کړنه ونه کړي چې د کرکټ نړیوالو شورا د نړیوالو قانونو خلاف وي او موږ حاضر یو چې په هر حال له افغانستان سره لوبې ترسره کړو. له ملتیا ولیدو مو نړۍ مننه. زموږ ویډیو شیر او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښې چارې لویه لمول شه.